السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه نن تاسو ته چې د آنلاین ارنینګ نه تاسو ته د روبي کې وایسي ښیم. روبي چې د ډېرو ملګرو جوین کړی موږ سره او څه لګیا دي مطلب ماینینګ کوي، نو چاته دې باره کې معلومات نه وي، زه لګیا یم یو ویډیو جوړوم تاسو ته د کې وایسي باره کې شارټلی. نو امید ده چې ستاسو به خوښه شي او څه معلومات به تاسو ته حاصل شي. ما سره داسې مطلب ډېر زیات ایپس دي، څنګه تاسو دلته ګورئ ارنینګ والا زه ټول لګیم په ټولو کې ورکینګ کوم. نو کوشش مې دا ده چې تاسو ټول دپاره یو داسې یو پلیټفارم مهیا کړم چې مطلب هغه نه تاسو ارنینګ حاصل کړئ. نن سبا ټول خلک آنلاین ارنینګ کوي، نو د آنلاین ارنینګ زه تاسو ته لږ څه بینفټ تاسو سره شیر کوم. او د هغه چې د هغې نه یو پلیټفارم روبي دی، نن سبا چې راغلی دی او ډېر ملګري تپوس کوي چې دا کې وای سي څنګه کېږي. نو اکثریت چې په انګلیسي په اردو نه پوهېږي، نو زه په پښتو کې ورته یو شارټ غوندې ویډیو جوړوم. نو ټول نمبر اول راشو دلته روبي چې دا کوم موږ سره دا اپ دی، دا روبي دی، صحیح ده. د اپ ته به چې دی راشو په دې به کلیک کړو. څنګه چې دا آن شي د اپلیکیشن اوپن شي، نو بیا به ځو د دې کې وای سي سیټنګ ته. کوشش وکړئ چې هر څه تاسو مخکې نه صحیح ورکړي، د کارډ په خپل صحیح مطلب تذکرې یا کارډ په د مخکې چې کوم تاسو صحیح معلومات ورکړي، نو هغه باید چې دلته تاسو هغه یو شی اوسیږي. که هغه کې لږ فرق راغی، نو بیا به کېدای شي تاسو کې وای سي کې هم څه مشکلات رامنځته شي. دلته به پرسنل انفارمیشن ته راشئ. دا چې کوم انفارمیشن دی دا دا ما انفارمیشن کې چې کوم هغه دی باید تاسو ټول صحیح ورکړي وي، صحیح ده. ستاسو مطابق باید دا ټول صحیح وي. د دې نه پس راځو د یوزر ویریفیکیشن ته راځو. په یوزر ویریفیکیشن کې که تاسو ته یې دغه درکړی وي چانس د کې وای سي، نو تاسو دلته مطلب ګورئ دلته راځي تاسو ناٹ ویریفاید، په دې باندې به کلیک کړو. ناٹ ویریفاید باندې چې کلیک کړو دلته تاسو ته راځي چې ویلکم ټو روبي ای کې وای سي. د نه مخکې زه کنټینیو وهو، کنټینیو نه بعد بیا چې دی دلته ګورو تاسو ته کمپلیټ اونرشپ اوور 30 days ښیي، او همداسې مطلب چې دا ریسیو انویټیشن فرام کې وای سي 1.5. که دا مطلب تاسو ته راغلي، نو تاسو مطلب هغې په لیست کې شارټ لیست شوي یاستئ. دې نه بعد چې موږ کنټینیو بیا وهو، دې کې تاسو ته وایي چې مطلب څه پکار دی د کې وای سي لپاره. فل نیم پکار ده، از فار آی ډي کارډ، پاسپورټ، آی ډي کارډ نمبر پکار دی، او ډیټ آف برث پکار ده، جنډر پکار دی، او کرنٹ ریزیډنشل ایډرس موجوده ایډرس چې چیرته تاسو اوسېږئ که نه، که چیرې ضرورت شوی، او فوټوز آف بوت ساید آف د آی ډي کارډس پاسپورټ. نو مطلب چې دا که چیرې پاسپورټ یا مخامخ فرنٹ پیج والا ورته ورکوي، او که چیرې د آی ډي کارډ وي نو بیا چې فرنٹ او بیک دواړه سایډ غواړي، او سیلفي غواړي. نو مطلب څنګه چې دی غواړي مطلب دستخط غواړي درنه، او تاریخ غواړي، او د خپل آی ډي کارډ ځان سره ونیسئ. روبي داسې تاسو نه یو سیلفي غواړي، خپل ځان نه سیلفي وباسئ او بیا ورته اپلوډ کړئ. ښه، دې نه بعد ولندې راشئ. دا ټول تاسو کوشش وکړئ چې دا ریډ کړئ. که څوک په انګلیسي پوهېږي نو دا در سره ریډ کړئ، صحیح دی. هغه نه بعد به تاسو ولندې راشئ، دا مکمل ریډ کړئ. نه پس چې آی هیو ریډ د اګریمنټ. ښه، دا I have read and agree to the agreement، صحیح ده. دې باندې به ټیک کړئ او کنټینیو به کلیک کړئ. کنټینیو نه بعد تاسو ته دا ټایم ښیي. که چیرې تاسو مطلب په شپږ RBL باندې کې وای سي کوئ، نو د دې چې دا مطلب په څلور ساعتونو کې دننه به تاسو ته د دې جواب میلاو شي چې ستاسو کې وای سي پاس دی یا نه. او په څلورو باندې چې دا مطلب نه به تاسو ته اټلیسټ 24 hours کې دا به تاسو ته ریپلی درکوي چې ستاسو کې وای سي پاس ده یا نه ده، صحیح ده. او په 2 RBL باندې مطلب دا ده اټلیسټ 7 days کې مطلب هفته کې دننه به تاسو ته ریپلی درکوي، نو چې مطلب ستاسو کې وای سي پاس شوی نه. نو مونږ خیر مطلب تلوار نه دی، نو هغه دپاره دا چې ده چې دا 2 RBL والا به سلیک کړو، مخکې به لاړ شو، صحیح ده. ستاسو مخکې زه ټرانزیکشن کوم. امید ده چې څه نه څه ترې زده کوئ. دلته چې راغلی ګورئ دا پیمنټ پیج دی، پوه شوئ. پیس پیمنټ 10 minutes کې دننه ورته وکړئ 2 RBL، صحیح ده. دا ایډرس دی،
ته هم کولی شي او ملګري ته هم د ایډرس سینډ کولی شي چې هغه په دې ایډرس باندې مطلب RBL تا ته راولیکي یا سکین کیور یا چیک آوټ باندې. مونږ چیک آوټ باندې کوم سره په هغه کې شته ده او کنې د ادرس کاپي کوي. دا چې کوم ادرس تاسو ته ښکاري دا به کاپي کوي ملګري ته به ولګي او مطلب چې پیمنټ وکړي نو بیا هم کېږي. دلته به تاسو وایي الریډي پیډ او که هغه نه وي نو ته چیک آوټ باندې کلیک کوو خپل والټ کې تاسو سره موجود وي 2 RBL نو خپل والټ نه به دا پی کوو. صحیح ده. ما په چیک آوټ ما سره شته دی 2 RBL زه د خپل والټ نه پی کوم. صحیح ده. نو دا وایي چې you will pay you will send to RBL بیا دا ایډرس دی او دا دغه ډیسټینیشنز دی. صحیح ده. KYC لپاره KYC ټایګر 11 لپاره دا زما چې دی نوم د ټایګر 11 د روبي. زه ټرانسفر وهم. ټرانسفر نه بعد چې دی دا پین کوډ غواړي نو پین کوډ تاسو ورته ورکړئ. صحیح ده. چې پین کوډ تاسو ورکړی وي خپل والټ ما پین کوډ ورکړ خپل زه اوس ډن کوم چې څنګه ډن کوم ټرانزیکشن به وشي زما د والټ نه. نو دا لږ ویټ کوي دا روان دی. څه وایي ټرانزیکشن سکسسفول شو. صحیح ده. وشو دلته چې پیمنټ وشو دې نه بعد څه کوو الریډي پیډ باندې کلیک کوو مخکې ځو. دا وایي amazing and success you have successfully paid the KYC booking fee please press the KYC now to continue. موږ به KYC وهو چې مطلب KYC پیج ته موږ لاړ شو. صحیح ده. دلته تاسو سره آپشن درکوي چې تاسو مطلب په پاسپورټ باندې کول غواړئ یا په د ID کارت باندې کول غواړئ. خوښه که پاسپورټ باندې کول غواړئ تاسو مرضي چې په څه باندې کوئ. زه په ID کارت باندې کلیک کوم ورته او کنټینیو پریس کوم. then about the way you are using paid KYC request with the you have minimum of uses in KYC process to correct errors. بیا څه هدایت ورکوي که نه چې مطلب please prepare the national ID card password that match the account ownership information. Please provide clear, sharp and correct image. دې نه پس به ته چې the KYC fee amount is non-refundable in resulting case. اوکې I got it ورته ووهئ او مخکې لاړ شئ. صحیح ده. دا وایي که چېرته هغه شو KYC هغه شو نو مطلب چې دا ریفنډیبل نه دي. اوس دې کې به ډاکومنټ ID کارت انفارمیشن ورکوي ورته نیم فل نیم ډیټ آف برث او نیشنالیټي او دا شیونه به راګوره زه فل کوم تاسو ته ښیم. صحیح ده. بیا به چې دی تاسو وروره داسې وکړئ چې دا KYC کوم معلومات دي تاسو ته ښیم. دی کې مطلب چې دا ID نمبر شو دا به ورته کې پکې دا نوم شو نوم به مکمل څه په ID کارت مطابق باندې هغه ټول به اپلوډ کړي. ورته ډیټ آف برث شو جنډر شو همداسې چې دی کنټري به ورته سلیکټ کړئ خپل پلیس آف اوریجنس او ایکسپایري ډیټس هم او دا ایشو ډیټس دا پکې د کارت مطابق باندې اپلوډ کړئ. صحیح ده. دا ما خپل ID کارت اپلوډ کړی او په ID کارت فرنټ او بیک سایډ به ورته اپلوډ کړئ او همداسې مطلب چې ما څنګه دا سیلفي وي داسې یو سیلفي به اپډیټ کړئ خپل ID کارت او په یو پیج به ولیکئ روبي او د نننی تاریخ به پکې ولیکئ. صحیح ده. چې کوم تاریخ نن دی دا به دې پیج کې وي دې سره به اپډیټ کړئ چې دا مو ورته کړئ بیا به دلته راشئ دا ټیک نشان ګورئ I have read and agreed the policy او هغې نه بعد به چې په سینډ KYC باندې کلیک کړئ. سینډ KYC چې دا کلیک کړئ بس دا ستاسو KYC به لاړ شي هغې ته او فردر هغې نور چې څه ډیټیلز دي یا به اپروف کړي یا به ریجیکټ کړي. خو انشاءالله تعالی معلومات دقیق دي نو امید ده چې پاس به شي او زه به تاسو سره چې د را روان اپډیټ هم تاسو سره شریک کړم چې زما KYC پاس شو یا ریجیکټ. مننه. دا ما KYC سینډ ووهه. صحیح ده. ستاسو مخکې دا د KYC روان ده پروسس پې کېږي. دا ماته وایي چې پریورټي لیول 3Q انډیکس دا زما د KYC سټیټس ډیټیل دی. صحیح ده. دا solution worldwide KYC 1.0 waiting for approval او تقریبا د کې هفته ټایم ده. هفتې ټایم سره دومره مطلب چې دا هاورز ویټینګ ټایم راځي نو ویت 10 ویک ټایم دا انشاءالله تعالی اپروف شي. کله اپروف شو نو به تاسو ته د یو سکرین شاټ هم په خپل د چینل لارې تاسو سره هم شیر کوم. مننه. او کوشش وکړئ که څوک د آنلاین ارننګ سره انټرسټډ وي او شوقمن وي چې غواړي چې آنلاین ارننګ فری ارننګ زده کړي
نو ان شاء الله تعالی زه کوشش کوم چې داسې ویډیوګانې جوړ کړم چې کوم تاسو ته فایده مند وي او تاسو ته نه ګټه واخلئ. سپیشل هغه ځوانان او خویندې چې کوم زمونږ په وطن کې چې دي مطلب بېروزګاره دي، کارونه نشته دي، نو مطلب د دې نه څه نه څه د ارننګ نه مطلب فایده واخلئ او اوچته کوي. ځکه چې دا نن سبا تمام دنیا لګیا ده په آنلاین ارننګ کې. سره موږ څه خلک دې نه پاتې یو، نو کوشش وکړئ چې د دې نه ټول فایده واخلئ. مننه. نو که څوک نوي وي او چینل نه وي سبسکرایب کړی سره کوشش وکړئ چې زموږ چینل ځان سره سبسکرایب کړئ او نور ملګرو سره هم شیر کړئ. مننه. ومن الله توفیق.